Da, Hyundai 220 په کلند دی په باره کې به تاسو ته یو وړه باندې ویډیو جوړه کړو، ان شاء الله چې تاسو به خوښه شي. دغه 220 په کلند ټول کار په باره کې، څنګه سټراتیجي لیولې څنګه کار کوي، کوم نوي کسان وي هغو دپاره دغه خاص کار پوره اوس موږ ورځو. نن تاسو ته ټول سیستم ښایو په کې. دغه ګیټ موږ راکلاو کړو او نن د کیبان ته مو راولو چې کوم کې اپریټر کینی. دا کور دغه کرسی ده او دغه ټول کی بند ده چې په کوم کې اپریټر ناست وي کار کوي. نو دغه بس موږ سره اوس تاسو اوس یې په دې ویډیو کې انشاءالله ټوله طریقه به درته ښایو. که څه په کې تاسو نه موږ نه پاتې شي، هغه تاسو موږ ته بیا هم ویلی شي انشاءالله هغه په باره کې به هم ویډیو جوړوم. اوس دغه لاک ده، دغه ټولو نه ضروري شی چې کله ته په ماشین کې کینې، نو اول به دغه ماشین سټارټ کړې، نو دغه لاک پی چې کوم دی راویچات کړې، خانه بعد به ټول ګاډی کار شروع کړي، لکه ماشین به کار شروع کړي، لیور او هغه ټولې لیور به کار شروع کړي. دغه اوس چې کوم دی دا ګوره، ها دغه بوم والا طریقه تاسو ته ښایو. دغه لیور چې کوم دی په دې کې څلور فنکشن دي. اوس د یو یو فنکشن به تاسو ته موږ ښایو چې دغه څنګه کار کوي. دا لږ چې راتاو کوم ګوره، ها دغه بوم اوس موږ سیده کړو. دا چې موږ سیده کړو اوس ګوره، ها دې کې اول فنکشن چې کوم دی که نه، دغه چې موږ شاطره پې دباو کړو لیور، نو بوم به شاطره پې چې دباو کړي بوم به دغه پاسه کېږي. او بیا یې چې دغه مخې ته یې دباو کړي مختره پې بوم به لاندې کېږي. کې دا ګورې اوس بوم لاندې روان دی. دوه فنکشن عقیده شو، شاطره پې راتاو کړي بوم ګوره بره کېږي، اوس وینې روان دی. او چې مخې ته یې دباو کړي بوم لاندې کېږي. دغه یې د شوې دوه فنکشنې. اوس دغه دریم پکشن دا ګورې، دغه مې د ګټ شیر طرف مې چې دباو کړو بکټ مکمل را بند شو. اوس ګوره، ها دبل شیر ته اوس مې ښي طرف یې دباو کړو بکټ کلاو شو. او دوه پنکشنې خو پکې دغه شوې، څلور پنکشنې. اوس دا اوس شاته مې دباو کړو بوم برا وختو، مخې ته مې دباو کړو چې بوم لاندې راکوشو. او ښي طرف یې چې دباو کړې بکټ چې کوم دی دا ګوره، ګچ طرف یې مې دباو کړو بکټ را بند شو. ښي طرف یې دباو کې بکټ کلاو شي. اوس راځون دی بل لیور ته، دا ګت سیډ طرف یې چې کوم لیور دی که نه، اوس دې ته راځو ګوره، ها دا موږ شا طرف یې دباو کړو. دغه خاص کر د سټیک دپاره دی چې دا کوم سټیک لګېدلی دی بکټ نه دی نیم بومه پورې، دا دغه دپاره دی پوه شه. دا ټول بوم نه خو د صرف چې کوم بکټ نه دا نیم ځای پرې لګېدلی دا دغه والا. دا ګوره، ها دا چې اوس موږ شا طرف یې دباو کړو دغه سټیک پر راباند شي. او چې مخې ته یې دباو کړو سټیک په کلاو شي. او دوه آپشنه پکې دا شو، دریم آپشن چې کوم دی دغه ګس طرف یې دباو کړو ټول ماشین دې تاویږي. ټول ماشین دا ګوره تاو شو. اوس یې د ښي طرف یې دباو کړې دا ګوره، دا دې بل سیر ته دا ټول ماشین تاو شو. دا ګوره روان دی تاویږي ماشین. نو څلور آپشنې په دې کې، څلور په دغه کې دي. دغه چې شا طرف یې دباو کړي پلاسټیک یې راباند شي، اوس یې مخې ته یې دباو کړي سټیک کلاو شي. په دې کې دوه آپشنې چې کومې دي دغه ده دغه والی. اوس راځون ګوره، دغه ایرېج ته څه په څومره باندې کار کولی شي، تیز سپیډ باندې او سلو کولی شي کار، تیز کولی شي هغه بس کار مطابق څه چې کله آپریټر صحیح شي نو هغه نه بعد بیا ته تیز سپیډ باندې هم کار کولی شي. او دغه چې کوم دی سپورټ دی دا ګوره، ها دغه ضروري شیان دغه دي. او دغه چې اوس ګوره موږ د خاورو کار کوو، نو دغه نشان د خاورو بکټ چې لګېدلی وي اوس چې کاڼو پیره اوچته نو بیا هغه به دا نشان دي کاڼو والا باندې ولګېدي پاسه پسینی باندې. او بیا چې په خاورو کار کوي دا ګوره، اوس د خاورو کار کوو رملو خاورو والا، اوس په دې سنټر باندې دا نشان لګېدلی. او بیا چې د ګاګ ورته لګېدلی وي کاڼو متیدو والا کوم شی وي بیا به دا په دې باندې ولګي. او دا د بل چې کوم دی دغه د ښایي اوسلو تیزي چلاوی سه بل دغه چې کوم دی ماشین لرې بوځې چېرته نو به دغه یې ولګې تیز درومي. بیا داسې دي دغه باندې ولګې د چیته نشان باندې نو ټوپونه وهي بالکل. او دغه نور دغه هم بس ټولې دغه آپشنې دي پکې، دغه مکې پله بټنې دي نه ایسي چې کومه دغه چلو کېږي. او
نور بردا غتا سو ټول ولې دونه نه دا سیستم و ان شاء الله که څه پکې پاتې وي هغه تاسو موږ ته ویل شي هغه باندې هم بیا درته ویډیو جوړ کړو په دا غت ویلې ولې چې کومې دي دا چنچونو ولې خاص کر چنچونو مخکې ورشته دي درومي دینه ماشین مخته درومي او ورشته انت درومي او دا الټا دي دا چنچولا لیور چې کوم ده دغه ده دا چنچولا دغه ده او دا ګور دا لیور چې کوم ده د خسر ته لیور چې کوم ده د ګټ چنچ ولا ده او دا ګټ چرته لیور چې کوم ده دا د خسر کول لیور ده دا ولته دي او په دا کې د چنچونو سیستم چې ان شاء الله بل ویډیو به ته په انجن په باره کې خبرې کوم په باره کې اخی جوړو او بس دا به تاسو